بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او ښه. په تیره شوې ویډیو کې مونږه په سټو ټولز باندې کار کړو، ٹھیک ده؟ یو ایمیج هم پکې جوړ کړو، ٹھیک ده؟ دغه نه علاوه چې کوم دی نو هغه ټوټلي د هغه ټولز چې کوم پراپرټي وو هغه مونږ ډسکس کړو. فاکې زموږ سره سټارټ کې پرون چې کوم مونږه ډسکس کړو، فاکې زموږ سره وو ریکټینګولر مارکیو ټول، الیپټیکل مارکیو ټول، سنگل رو او سنگل کالم. امید لرم چې پاوا تاسو پریکټس کړئ او ډېر سمزده کړئ. نن چې زمونږ کم کار دی هغه زمونږ دی کم ټول کې مونږ کار کوو، هغه دی لاسو ټول، دغه نه علاوه پولیګانل ټول دی، او بل چې کوم دی نه میګنیټک ټول دی، ٹھیک ده؟ ټول د سلیکشن دپاره استعمالیږي، چې مونږه به سلیکشن د یو تصویر د یا د یو ډاکومنټ یا د یو څه کور وغیره به مونږ څنګه کوو، ٹھیک ده؟ سټارټ کې دلته زره شمه د ټول نه مخکې زه یو فوټوشاپ کولاو کوم، فوټوشاپ مې کولاو کوم. بیا سلیکشن چې مونږ کوو، ټیک ده؟ هغه لپاره به د ټول نه مخکې مونږ سره ډاکومنټ لازم کولاو کړو. زه دلته راشم یو تصویر کولاو کوم، دا تصویر، دا تصویر چې کله ما دې ځین کې راواخیست، ٹیک ده؟ دا زما سره دلته نه اوپن کیږي. دلته دا ښایي کوډ ناټ کمپلیټ یو ریکویسټ بیکاز آف د پرابلم. اصل کې مسله دا ده چې دا فوټوشاپ زموږ سره کوم دی، دا زموږ سره فی این جی یا دغه نه علاوه چې کوم دی نه فی ایس ڈی فایل سپورټ کوي، دغه نه چې نور کوم فارمیټ یې هغه نه سپورټ کوي. دلته چې دا مسله زموږ سره کوم رالن، دا کوم تصویر چې دا په جی پی کې دی، نو تاسو بل تر ټولو نه مخکې راشئ، دا به کنورټ کوي، ٹھیک ده؟ کنورټ کولو طریقه کار داسې دی، پولډر ته لاړ شئ، پولډر کې دا تصویر دی، ٹھیک ده؟ د تصویر له زاول څه نیم ورکوم، ایک نوم مې ورکوم، ٹھیک شو؟ دا ټولو نه مخکې په دې باندې رایټ کلیک کوي، رائٹ ایم پہ کلک کر دل دبرا شی ایڈٹ او دا بتا سو پا پین کے کولاو کئی جی پا پین کم کلا کولاو کو ندا با اس بیا منگا سشے کو پارمیٹے چنج کو نچی پارمیٹے چنج کوئی ندل دبرا شی فائل تا او فائل کی بلتا ہو کئی سیو سیو ایس او پا سیو ایس کی فاس دا کم چلے پی این جی پی این جی من دی با کلک کئی ٹک دا او دل دا سنم چنج کو من نم بلا زور کو مد دو ٹھیک ده؟ پاک قضیه کی سیم لوکیشن کی میں سیو واپس دا کلوز کم دا دا ماسر ٹو نمبر ڈاکومنٹ راگر لے چې وزل تراشم دا ډاکومنت کولاو ما نه زما سره په کولاویږي ټو نمبر زما سره دا ډایرکټ چې کوم تصویر او کولاو شو لیکن کې اساس سره دسی تصویر نه کولاویږي داسې مسله ده راځي دا فارمیټ به چینج تاسو بس شي کوي فارمیټ پر ټول نمبر کې هغه چینج کوي نه علاوه زه یو تصویر بلم کولاو ما زار تراشم فرس کا دا تصویر ز کولاو دا تصویر مې کولاو کو نه ټول نمخ کې دا زمو سره شي دی لاګ دی ٹھیک ده تصویر زمو سره لاګ دی پرون تاسو ما دا ویلی تا به تاسو ټول نمخ کې شي کوي ان لاګ به کوي ډبل کلیک به کوي به دا بس تاسو سره ان لاګ شي ٹھیک ده او د سلیکشن چې تاسو کوی تاسو ما مخ کې تیر شوی ویډیو کې هم دا ویلی چې همیشه دا پاره تاسو زه سلیکټ کوی نو دا ټول نمخ کې خبردار دا تاسو شي کوي 100% زوم ساتي دا غنه لو بیا تاسو دا زوم کوی ٹھیک ده لکه زوم کټ کوی ٹھیک ده چې سومره زوم اوټ ٹھیک زوم ان ٹھیک ده سومره سیوای نغه تاسو بیا شي کیږي دلته په اسانتیا سره سلیکشن کیږي ٹھیک ده زدا اوس زوم ان کوما کنټرول پلس می وو ٹھیک ده دومره میرا غټ ٹھیک ده چې دا سوي زماسره کمپلیټ کارا شي وزه څه کوم سلیکشن کوم دلته د ټول ته زرا شمد اول زمو سره پر سلیکشن ټولز کې دی لاسو ټول په دې باندې زه کلیک کوم نو چې په لاس په دې باندې زه کلیک کوم د دې تصویر زه څه کوم سلیکټ کوم نه د ټول نه مخ کې بدل تر راشم او دا به دې نه سٹارټ واخلم بل چې تاسو سلیکشن کوئ نه به دې خبر منی عام ځان فوې کوي چې همیشه دا پر تاسو سو ایریا سلیکټ کوئ نه همیشه دا پر تاسو کوشش دن نه سایت ټکوي ٹھیک ده بار سایت ټکو کوشش مکوئ ٹھیک ده زه دا تصویر د دې نه سلیکټ کوم د دې نه ما سٹارټ واغیس ٹھیک ده دا سي میرا واغیس او فارس که دومره دا ایریا می دسر واغیس ٹھیک ده د سیم تاسو سلیکټ کولای شئ دین علاوه دا سیم تاسو سز ایریا سلیکټ کولای شئ سلیکټ کولای شئ ٹھیک ده تاسو صرف دا سروس په کار دی دام تاسو دې دې نه سشي کولای شئ ډایرکټ سلیکټ کولای شئ سومره سار سومره ایریا تاسو په کار دا سر ماته په کار ٹھیک ده سلیکټ کې تاسو سره سشي شو سر سره کاپی شو کدین علاوه تاسو پر بل تصویر کې سشي کوئ ٹھیک ده دا بل تصویر ز پارس کا زمې ما شي دا ز غټ کما او دلته زرا شم دا کما ونه چي دا ٹھیک ده دا کم ونه چي دا دا ز سشي کوم دا ز سلیکټ کوم دې سلیکشن می دا سه وکړو کمپلیټ
ٹھیک شو دا زما سره څه شو سلیکټ شو نو اوس که زه دا څه شی کوم د یو ځګین نه بل ځګین ته وړم ٹھیک ده نو که تاسو ډایرک د دې کافی جوړوئ ٹھیک ده نو دې لپاره زموږ سره شارټ کټ دی کنټرول جی ٹھیک ده که داسې تاسو وړئ نه تراشئ ایډیټ ته ایڈیٹ کی دلتا چرتا ہو گرائی کافی ہو گرائی لیئر کی بھائی ٹھیک دا دلتا راشی لیئر تا اوف لیئر کی دلتا دارے لیئر و کافی پدی میں دی بچ لکھ گئی ٹھیک دا دا ساسرا ڈائریک کافی شو واس بتا سو دا دیو زگین نبز زگین توڑائی نبیا بکم ٹول تا زی مو ٹول تا بدائی دلتا راشی مو ٹول میں دیکھ لکھ گئی او دا مو ٹول دی زگین نسرا والی کم زگین دا تا سو اڑائی ناغا زگین دا تا سو اڑائی شو ٹھیک دا واس کتا سو دی بلک کافی ضرورتی ٹھیک دا بل کافی تھا نو ڈائریکٹ کنٹرول سی کنٹرول وی کنٹرول سی کنٹرول وی وصل تا زمان سرکار نکی دی دا پارا بیا تا سو کم شارٹ کٹ استعمال ہوئی کنٹرول جے کنٹرول جے ما فریس کن زمان سر بل کافی واغیستا ٹھیک دا دا دینام تا سو کولا شے دی زینام تا سو رات لیشے لیر تا و لیر ویو کافی دی زینام کولا شے ٹھیک دا کتا سو ڈائریکٹ کنٹرول جے وحی شارٹ کٹ او کنا دل ترازی ٹھیک دا زینام کولا شے دا میرا واغیست دام دسی راوڑم دا زمان سر دوش وی ٹھیک دا اوس دیم ز بل یو غواړه ما ٹھیک دا یو را سره بل فکار دا لیر ویو کافی ٹھیک دا بل را سره درا جو ستا سمره کافی نه وباسې نه استره شي ٹھیک دا یا دی بل تصویر ز کومه دا تصویر جره ٹھیک دا دا تصویر هم ز دغه شان زما او فلاسو ټول مندي ز سه شي کومه سٹارټ اخلم ٹھیک دا دې دې نه ما سٹارټ واغ اس فلاسو ټول مندي خدا به تاسو سه شي کوئی کمپلیټ بدا تصویر ځان ته غټوي نه ال به تاسو سلیکشن کولای شي ٹھیک دا کتا سو زوم کړه ځان ته نه ٹھیک دا نو غیر بیا کې سلیکشن نشي کیږي صحیح دا پوسیبل نه لګ لګ زینب کې راځي دا به تیرسته بیا کاټ کو صحیح دا او همیشه دا بار تا سلیکشن کوي دا به تاسو دن نه سایت ته ځي ٹھیک دا دا ما غټ نه کو دا فکر او چې مالک غټ کړه نو بیا مون تر کلیئر پاتې لګی دي ٹھیک دا دا زما سره سلیکشن راځي ٹھیک ده اوس په دې کې دا سره لګ لګ زینې فاتې دي ٹھیک ده دا زینې په کې پاتې دي تصویر کې صدا زینې په کې پاتې دي ٹھیک ده دې دې کې سلیکشن د نن غره غړیو دې ته پر بیا تاسو شي کې پراپرټیز ته ورا دی ایڈ ٹو سلیکشن سزا سره ایڈ کې ٹھیک ده نو دې باندې په کلیک کې فاس بار بار راشي ٹھیک ده د لګ زو سره مونږ ایڈ کوو اے ٹھیک ده اوس دې مونږ سزا یې کټ کوو نو چې تاسو کټ کوو نو بیا سبټریکټ ٹو سلیکشن ٹھیک ده دا فاس دا ټول سبټریکټ ٹو سلیکشن الګ به ځان ته نورم غټ کړي ٹھیک ده دلته براشي دومره ایریا ته من کټ کوم ٹھیک ده دا ایریا بل دراشي او دې دغه نه بدا کټ کی ٹھیک شو بیا دې دین کې دلګ زه ته من کټ کوم ٹھیک شو دین علاوه بیا دلته لاندې راشي دا زین من کټ کوم ٹھیک ده دا وزرشن کټ کئ دین علاوه لاندې تصویر کې ګورې څه ځینې کې بس پمنګ ایډیشن کو ایډ کول وکاو ٹھیک ده نو چې ایډ ایډیشن تاسو کوئی واپس دا دی ختم نو بیا ولته ایډ ټو سلیکشن ترا دی ایډ ټو سلیکشن باندې وکلی کې دا ځګین سٹارټ واخلې ٹھیک ده دا سی خدا به ځان ته کمپلیټ 100% غټ ساتي ٹھیک ده دا سی او بیا به دې ځګین دا کې واپس پر ترا باندې ٹھیک شو بیا لاندې کتر راشي دې ځین کې دا لګ زیاده لګ نورم غټ کئ ٹھیک ده دا سی او دې ایمیج سره سٹارټ واخلی ٹھیک ده نو دا غشن به تاسو شکی دا به دا غشن ځانته کمپلیټ څه شکی غټ پې کوي ٹھیک ده وزه دې زه کافی اخلمه نو کافی تاسو مخ کې ما ویل چې ک کافی تاسو اخلی نو څنګه چل بکوي دلته براشه لیر ته او ف لیر کې بس شی وکي لیر ویو کافی ک ډایرکټ شارټ کټ استعمالوي نه کنټرول جی ډایرکټ شارٹ کٹ ہے ٹھیک ہے او کتا سو کٹ کو دی جگہ چارہ کمپلیٹ دی جگہ من کٹ کو نہ بیا واسہ شی کنٹرول ا شفٹ کنٹرول پلس شفٹ پلس جے ٹھیک ہے ک کٹ کو وی خو منگے کٹ کو نہ منگے صرف کاپی کو ٹھیک ہے دا تصویر ز کاپی کو من ما کافی واغست ٹھیک ہے وس بدا مو ٹول ا دا مو ٹول پترو منی ملا اس لگ شان دی خوارا ٹھیک شو وس زوی ما چی دا تصویر چی کندے دا تصویر یو بل مخامخ کرے ٹھیک ہے وس دا تصویر زمون سر شی دی دوال یو سائیڈ ته ګوري ٹھیک ده د دومره میرا واچ له دواړه یو سایت ته ګوري زم چې اوس یو بل ته مخامخ ګوري نو چې یو بل ته مخامخ ګوري نو تاسو بدل تراشه ایډیټ تا او ف ایډیټ کې بل تراشه ترانسفارم به چې تاسو یې کوي ډایرکټ ترانسفارم ٹھیک ده فری ترانسفارم په دې به کلیک کړئ او بیا په دې باندې رائټ کلیک کړئ او دا به شي کوي فلیپ هوریزنټل
فلیپ هوریزنٹل او انټر باندې بدلی کین اوس داسې شو دواړه تصویران چې کوم دی یو بل ته ګوري نو د لاسو ټول پترو باندې موږ څه شي کوو د یو تصویر سلیکشن کول شو په اسانتیا سره ٹھیک ده د دې نه علاوه نور ټول هم د سلیکشن د لپاره رواني په باندې هم خبرې کوو دویم ټول پدې کې زموږ سره دی پالیګانل ٹھیک ده نو پالیګانل هم تاسو کولی شئ د لاسو ټول چې کوم دی دا زموږ سره په تاسو تصویر کې پکاريږي ٹھیک ده بل دا پالیګانل لاسو ټول چې کوم زموږ سره راځي دا همیشه د لپاره سه بلډینګ کې موږ سه شي کار کوو ٹھیک ده بلډینګ د لپاره زموږ سره استعمالږي کله چې چرته سه بلډینګ رواله ما فرض کا دا میرا واغس ٹھیک ده او دلته زرا شم ډبل کلیک پدې مې لیکلم ٹھیک ده او دا الیکشن غټم کم وس دي ځین کې ګورئ یو زر کلیک ٹھیک ده بیا دلته کلیک بیا دې دین کې تاسو کلیک او بیا دلته کلیک بیا دلته کلیک بیا دلته کلیک ٹھیک ده دې دین کې تاسو کلیک او دلته کلیک ٹھیک ده نو په پالیګانل کې موږ اصل کې موږ ته اسانتیا دارا کوي چې کله سیده زی ټیک ده دغه لپاره بیا موږ پالیګانل ټول استعمالو ٹھیک ده بیا ول موږ بل ټول نه استعمالو وس د څه کومه دا کاپی کومه کنټرول جی می وه ٹھیک ده او کتا سو ترانسفارم اخلی نه ترانسفارم دغه ډایرکټ شارټ کټ کنټرول ٹی وس ده تاسو مخکې راچلو وي شاته وړي کم سایټ تاسو دا وړي ٹھیک ده زم چلے کې د ما سره دوه لپټاپ ٹھیک ده یا دې سایټ ته سوړو ٹھیک ده زمون سره داسې کار کوم کو ٹھیک ده دا هم پسې شمه دي کو په پالیګانل ټول باندې وکاو دین راو کې بل یو ټول هم دی دلته بل دې بکی میګنیټک ټول نو میګنیټک ټول باندې هم ځان فوی کوي میګنیټک هم زمون سره سلیکشن د لپاره استعمالږي خو د دې د لپاره اصل کې دا وی ٹھیک ده دا ډایرکټ فیشس پسین خلی اټومیټیکلی ګوره زه یو تصویر بل لوالم فرس کا دلته راشم دا یو تصویر زره لوالم فرس کا دا تصویر مله واس ٹھیک ده وس ګوره دي کې دا سایډ چې کوم دی شین دی دا زمو سره سپین دی تصویر نو کدا تاسو سره لایټینګ تندې لپاره زمو سره فالې دا بل ټول چې کوم یو دی دا میګنیټک میګنیټک اساس کې سیسټم وي مغناطیس دا مغناطیس څه کوي ډایرکټ فوس پنه بسی یا بس شیز پسین خلی ٹھیک ده نو دا هم دغه شان زمو سره کومنګا سلیکشن یو ځل په یو ځین باندې کلیک کو ٹھیک ده زمو سره بیا ډایرکټ فاغز پسین خلی او داسې کته زی ٹھیک ده اوس ګورئ کته پر سپینو جامو سے اٹومیٹیکلی انخری او کته روان ٹھیک ده نه دې پترو مې تاسو او په کوم ځای کې چې دانن خلی ٹھیک ده نه الته ول کلیک ورکو د ماوس پترو مې دلته ما کلیک کین ٹھیک ده وزل دم نه کیږي نه ماوس باندې کلیک بیا دلته ٹھیک ده وزل ته غلط شو ٹھیک ده نه کوم ځای کې چې غلطی کې نه تاسو بیک سپیس بیا وای ٹھیک ده بیک سپیس ته سیستم نه وای نیوزل پر راځي ٹھیک ده بیا دلته بیا داسي بیا کلیک ورکو ٹھیک ده وزل د ګوري برز د تصویر ولم نو تاسو ته مخ کې سٹارټ کې ما ویل چې مونږ برکر د تصویر ولم تاسو به د هینډ ټول پترو باندې وړي دلته بس سپیس کلیک کړئ او دا بس تصویر بوله سره راوړي ٹھیک ده بیا بل ته کلیک کړئ ٹھیک ده او دې نه بس سٹارټ واخلي اٹومیټیکلی بس زمو سر څه کی په دې سپین کلر پسې سشن خلی دا سلیکشن اٹومیټیک نه کوي او چې په کوم ځای کې نن خلی نه اذن کې به تاسو شي کوي سلیکشن وکوي تصویر بدن تاسو غټ کی و دې کې مونږ غلطي نه وشوي نو چې دا غلطي نه مونږ وشوي ټیک دا سلیکشن وشو نو تاسو په بیک سپیس یو ځل وای بزل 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 ټیک دا زمو سره پس شي کی ختمې کی و اے ټیک دا ټیک دا کدی دین پر راشي بیا تاسو دې دین کې دا سه دوباره راشه ټیک ده او کوم ځای لسنه کیږي نه پاغه طریقه کارم هم زه پوي کوم ټیک ده دي کې موږ لږ غلطي وشوه په دې غلطه یم اوس پوي کوم چې واپس پر ځم ټیک کوي دلته رالو ډبل کلیک هم کوم سره سلیکشن واغسته شو ٹھیک ده و سلیکشن زمو سره واغسته بدل ته صدا وګ نه راغله صدا راغځي نه راغله نو تاسو پاس هغه زوړ کم چې کم ټولز پراپرټي مونږ ویل نه بیا دي اے ټو سلیکشن دا بل ته براشي تصویر بدن ته 100% غټ کی ٹھیک ده دلته براشي او سلیکشن بور سره اډ کې خیال هم دي کلیک کا داس ٹھیک ده داسې کلیک وا ٹھیک شه داس سره اډ شو وځ داسې نه دي چې دي دا ته ختمه نو بس دلته کلیک کا ٹھیک ده دلته کلیک کا سره اٹومیټیکلی ختم شي ٹھیک ده ها واز دا واپس کنټرول ماینس کا
کنٹرول ماینس میکا زوم می ختم کو ٹھیک ده نو تاسو شي کوي د دې هم کافی اخلي چې کافی اخلي نه کنٹرول جی ډایرکټ شارټ کټ کنٹرول جی می واه ٹھیک ده او مو ټول لرالم ا د مو ټول پترو منی می داسي راو چلا ٹھیک شه وس کدا تصویر تاسو دې ځین وړي زوم چې دا تصویر ز دې په سایټل تر وړو دې تصویر خو لري وړو ٹھیک ده دې ځین مداز هایټ کما ٹھیک ده او دلته می چې کم دا سلیکشن وکړ دا دلته راوړم نه دې ځین مداز سره اوچت کئ دایوی دسی به راوچت کی او دلته به راوړی ٹھیک ده واپس بیل ته کوس فریک دی پریم خو ٹھیک ده اوس بس شی وکي بیا به تراشی من غټم نو موټول باندې براشی ٹھیک ده موټول زمو سره چون کې کار نه کوي نو ډایرکټ به کنټرول ٹی وه ترانسفارم او دلته به شفټ او آر ٹونی سه چیز زمو سره یو شان دا غټ ای داسې به غټ او داسې به لک شندرا سیل مات انټر بو وای دا موږ سره څه شي کی دی ټول پترو مندي موږ خو په اسانتیا سره څه شي کولای شو سلیکشن کولای شو نه اني ټایپ اپ سلیکشن چې کوم تاسو په دې ویډیو ټولز باندې کولای شي که تاسو سره شم غواړی ټیک دا فاس دا پراپرټی نه چې کوم دی ټیک دا ایر ٹو سلیکشن اف فیدر دا موږ مخ ویل انټی الیاس باندې موږ خبره کړې و ټیک دا په دې شنه باندې موږ خبره کړې و ټیک دا دا غن علاوه چې کوم دی که تاسو د تصویر صفائی کوي ټیک دا یو تصویر دی ځکه نه بزګین ته وړي ټیک دا تاسو په اسانتیا سره وړي شي زه وسوم چې د دې دته دا کوم تصویر چې ډیټیک ده لاندې زموږ دا تصویر زه دې نه ختمول غواړم دا تصویر ماته نه پکا نه څنګه به ختمم د ټول نمخ کې به درښه ما سلیکشن وکم سلیکشن به تاسو چې دا دې ټیک ده دې کې زو سلاس ټول استعمالوم کدا سو میګنیټک کوي کوم استعمالو وي ټیک ده د ټول نمخ کې به دا غټ کړي دې دې نه بده سټارټ واخلې ټیک ده خو پدې کې یو نقصان دی چې یو اساس نه دغه خلاصو ٹھیک ده نه بیا د سره واپس نه راځي ګورئ دین کې موږ د یو ځل ماوس خلاصو بس اټومیټیکلی سلیکشن کیږي خو په دې نور کې داسې شي نه کیږي ګوره پالیګان له یو ځل کلیک مانه ماوس پرې خو ای سم نه کوي ٹھیک ده نو په دې یو کې موږ سره داسې د ډیس ایڈوانټیج راځي ٹھیک ده که تاسو په لاسو کوی که میګنیټک کوی که مې بیا تاسو کوی طریقې کار مته درو خو درې وانه موږ سره سې د پاره استعمالږي لاسو زمو سره کم رب تصویر چی ګرد وړي ٹھیک ده سزاین کې وته نو وتی سې نه هغه د پاره استعمالږي ڈبل پالیگان زمو سره ست پاره استعمال چې کم سیم ایریا یو شاندار سی ایریا بیلډینګ د پاره ټیک دا پیلر وغیرہ د پاره ټیک دا دغه د پاره زمو سره شي استعمالي بیا پالیگان لیسې والی او کم شي چې کم د کلرونه بکی ډیر نه یو کلر دو کلر په کې ټیک دا لکه زما دا شاته کوسې چې کم د زما تصویر چې فا شاته بیک گراوند چې کم د سپین دی نو اوس پدې کې زمو سره میګنیټک ټولز چې کم د ډیر اسانه باندې کار کوي ټیک دا سلیکشن پکې دلته زه ډایرکټ لاسو ټول لولم دېګینه بس زر زر دا سلیکشن دا سی وکم ټیک دا چونکی دا ټایم د کمی د واجی نه بس زر زر دا سی چلو کم ٹھیک دا او دا زوس ختمو دا زین دا سی کوم ختمو ٹھیک دا وس بس سی کوم دلته برا شمه او سبټریکټ به کم سی سس نه سی ایریا ٹھیک دا ډیر زیاته زین زما سره سی شو 8 شو سبټریکټ دی کړو نورم ته سبټریکشن کې ٹھیک ده کته نور مزیدم سبٹریکشن کین وک ٹھیک ده لگ بوس ایڈیشن وک واپس ایڈ ایک ٹھیک شو وز دازې ته زه ختمو ما ٹھیک ده نو دې شیز د فارو بیا موږ څه شی استعمالو ډایرکټ بازار څه شی کما کنټرول شفټ او څه شی جی بو کنټرول شفټ او جی چې دلته دا هایټ کم نه دا واسره دي تصویر څه شې شو د دې ځین نه ختم شو نو اوس کده دا ایریا واپس دلته راوړم ٹھیک ده دا تصویر ما دې ځین نه ختم کو ٹھیک ده او دلته دا نور ایریا راوړم نو زه بس شو کم دلته براشم دا ایریا به سه سلیکټ کم ٹھیک ده دا ایریا می دا سه سلیکټ او د دې می یو بل کافی واغسته کنټرول جی هوس کنټرول جی زه علامه دې ځین کنټرول جی دلته زره شمه د خالی زی علم کنټرول جی زما سره بدلته دا مسله راځي دا مسله سره ولې رااله په دې مسلو د دې وای نه په کوم چې سټوډنټان ته بیا دا مسله ډیر زیات راځي دا سره ذکر الله چې وي کوډ ناټ میک ا نیو لیئر فرام د سلیکشن بیکاز د سلیکټډ ایریا از امپټی ٹھیک ده کوم خالی زی چې کوم خالی ایریا چې کوم نه غزم سره خالی ده ٹھیک ده د خالی زی ته نشي راغستې نو دا براشه چې کوم ځای کې سلیکشن کړي دا به واخلي او د دې ومنځ شي واخلي کنټرول جی به واخلي کنټرول جی واغس او کنټرول ٹی به والي ترانسفارم د فارا نو دا براشه د ایریا بوله داسې دی فارا وړي کنٹرول انٹر کا کنٹرول ٹی لگے معمولی شان نورم واٹ کا
ٹھیک ہے اگر خارج یہ ساسا سے شو ختم شنو کدا سی تاسو بیک گراؤنڈ ہم جوڑو یا تاسو بیک گراؤنڈ جوڑو شی یہ یو تصویر دیو زگین نہ بس زگین تڑو ٹھیک دا اگا وڑے شی یدین علاوہ پس سلیکشن کی نورم ڈیر کار ٹھیک دا سلیکشن زم سرا ڈیر سرا پار استعمال کی کدا تصویر دیو زگین نہ بس زگین تڑو ٹھیک دا یو بس ڈاکومنٹ اس دیو زگین نہ بس زگین تڑو نہ پاس انتیا سرا وڑے شی نن زم سرا دا کار ٹھیک دا کتاسو مزید نور سکار کوئی نہیں پڑی کتاسو کو والا شیٹی دیں نظم سرو سائی تینکیو فار واچنگ